د خوستی ولس د نظام جمهوریت او امنیتی ځواکونو څخه د ملاتړ غونډه. دې غونډې ته چې سلګونه بېلابېلو قومي مشرانو او د وزیرستاني کډوالو ډیری مشران او خلک راغلي وو، پکې د نظام جمهوریت او افغان ملي امنیتی ځواکونو څخه ملاتړ وشو او په عیني زمان کې غوښتنه وکړه چې د سولې مذاکرات پیل شي او اورباند ټینګ شي. یاد لوی ولسی راټولیدنې په پرانیسته وینا کې د خوست ولایتي مسؤلینو خوست جرګو او مرکو ټاټوبه یاد کړ او وی ویل چې په ملي مسایلو کې د دوی غوست دریز د پام وړ دی او په دې برخه کې یې تل خپل تاریخي رسالت ادا کړی. د خوست شریف ولس همیشه له نظام سره وه. دا نن چې موږ په خوست کې هر ولسوالۍ د تګ راتګ آزاد کوو، د خلکو سره جرګې کوو، دا ټول د تاسو خوستوالو برکت ته، ستاسو زحمت ته، ستاسو مینه له وطن سره ده، ستاسو مینه له نظام سره ده. د پولې ته نږدې چې په پراته یو، د پولې په اوږدو کې داسې مستقې او سیمې شته، جناب وزیر صاحب چې تر اوسه پورې کار نه دی ورته شوی، کلینیک نه لري، دوی نوره د ژوند لومړني ضرورت دوی نه دي پوره شوي. نو په دې برخه کې ستاسو مسؤلیت جوړیږي چې د پولې په اوږدو کې چې کوم خلک پراته دي، هغه قبایل دي، هغه زموږ وروڼه دي، خوستوال دي، د دې لپاره باید یو لړ پروژې چې تاسو سمرغوتیږي د دې خلکو لپاره یې په لاره واچوئ، ترڅو د دې خلکو د ژوند په ژوند کې لږ ښه والی رامنځته شي، بهبود رامنځته شي. د نظام څخه د خوستی ولس په یاد ولسی راټولیدنه کې له کابل څخه د سرحدونو او قبایل وزارت وزیر محب الله سمیم د خوستوالو قاطع دریز په ملي مسایلو کې وستایه او وی ویل چې موږ د داسې سولې په لټه کې یو چې د نظام بنسټونه پکې ساتل شوي اوسي او روانه سوله د بل جنګ پیلامان نه شي. په عین وخت کې په ولسي جرګه کې د خوست ولایت استازي کمال ناصر اصولي پاکستان د افغانستان د سیاسي ثبات لپاره پر زیان تورن کړ او زیاته کړې چې کله روبر یو موټی شي جنگ مخه کا کولای شي. سوله به غواړو، اچھا پیسہ نوئی وہ ضروری پر کوئی حساب ہم کر میں جی سولہ کو کالو پیسہ پر کو ماتے تو نہیں سولہ نہ یا افغانستان یہ اور کی برباد ہی سولہ نہ ہوا اچھا نہ ہوا یہ تم سے ماں مختہ پتھر پیو رچ پیڑی کو کرو کو بے عزتی اور کیا نہ سن درنو مشرام پتہ بے نال کے اور بند کی ګریختیا څوک سولې کوي، ګریختیا څوک امن غواړي، ګریختیا څوک افغانستان غواړي، ګریختیا د دې خاورې ځای ځان زوی بولي قربندي وکړي. خبرو ته د خیرت کار کوي د سبا ورځې لپاره، د سلو کلو بعد چې موږ او تاسې به نه یو، موږ او تاسې لمسی به یو، د هغې لپاره پلان هغه دا دی چې په افغانستان کې نظام بقا پیدا نه کړي، افغانستان کمزوری وي، بیا دا خط را واخلي او د سټو په کنده وي، بیا یو څه وخت بعد دا خط واخلي په سالان. جغرافیه نن کرانه غصب کی پروا نه لري، اما کله چې زما استاد ولس څخه ژبه او تاریخ واخیسته، زما استاد احمد شاه بابا چې د افغانستان موسس دی، د لوی افغانستان، د هغې په ځای په یاد ولسی غونډه کې قومي مشرانو هم د خپل نظام څخه ملاتړ څرګند کړ او له طالبانو یې غوښتنه وکړه چې نور تاوتریخوالی بند کړي او پر معقولو لارو د سولې سیاسي مذاکرات تر نتیجې ورسوي. موږ د خوست ولسونه د نظام نه په دې خاطر ملاتړ کوو چې افغانانو د نشته نظامونو خوند لیدلی دی، افغانانو د وینو تویدو مزه لیدلی ده، افغانان بیرته نه غواړي چې هغه تیرو بدو ترخو تجربو ته چې افغانستان په کنډوالو بدل شو، موږ نظامونه د لاسه ورکړه او غاشته نهادونه مړنګ شول، یو ځل بیا خدای نخواسته هغه تیرو تجربو ته وګرځو. نو په دې وجه موږ د خوست ولسونه د نظام نه په کلکه ملاتړ کوو، نظام باید ولرو، نظام باید لاسه ور نه کړو. نو کچیرته خدا نه خسته مونږه جمهوریت د لاس ور کړ، په دا به په دې معنی وي چې 50 کاله به افغانان شاته
پاتې شي، هواد به مشاته پاتې شي. نو مونږ افغانان او د خوست ولسونه، د لوی پکتیا او د هواد ولسونه کوشش پدا کوي چې خپل جمهوریت د لاس ور نه کړو. زموږ افغان د افغان امنیتي ځواکونه هم عین قسم د افغانستان د قلمرو د ځمکې د تمامیت او د ولسونو نه دفاع کوي د خارجي دښمنانو په مقابل کې. په دې اساس نو دا نه یوازې ضرور نه چې حتمی دی، باید هر ملا هر هیواد د همدغه دپاره د ولس او د هیواد د ساتلو دپاره باید امنیتي ځواکونه ولري. د خوستی ولسونو یاد راټولیدنه په داسې حال کې ترسره کیږي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت او طالب پلاوي ترمنځ د سولې دوام پړاو خبرې د جنوري په شپږمه پیل شوې. خو د ایجنډا د جوړېدو په اړه له څلور غونډو وروسته چې پایلې نه درلوده، د خبرې له یوه ډول خان سره مخ دي. په افغانستان کې بیا هدفي وژنو او جګړې هم زور اخیستی او د اروپایي ټولنې په ګډون یو شمېر هیوادونو په اساسي او ښه ډول له سره د سولې د خبرو د پایل غوښتنه کړې.